سلامونه نیکی هیلو زلګر ټول درنو هیوادوالو ته د جوړه د تلاوانې کوم خدای دې وکړي ټول په صحت راته وګړو مسوې مسوره به هم اساسي ورو نن بیا اساسي په درنو حضور کې دی او یو ځل بیا د بریب وستر سره نن د دې کورنۍ تر څنګ یو د روژې مبارک میاشت دریم ورځ د مبارکې شپې او دغه خوراکي توکي هم چې تاسو ولیدل دوستانو د یو ورور مرسته او همکاري ده چې د درې غریب او فامیلونو لپاره یې کړې وه د درې کورنیو سره یې خوراکي توکو مرسته کړې وه چې نن درېمې کورنۍ ته راغلی یم او د روژې مبارکه میاشت دریمه ورځ هم ده راځئ د قدرمنې ترور غږ واورو خو زه یو لنډه یادونه کوم دوستانو چې د دوی یو ناروغ اوسمهال په شفاخانه کې بستر دی او ډېره ګواښمنه ناروغي لري د دغه ګلالیو کوچنیانو پلار ده چې تاسې اوسمهال ګورئ د دوی هیلې د دوی ارمانونه چې پلار یې روغ او خپل کور ته راستون شي او دا یوه سپین سرې مورکۍ ده او په څنګ کې د ژوند ملګري د دوی د ژوند داستان او د دوی د ژوند کیسه ډېره له دردونو ډکه ده اوسمهال په دغه کورنۍ کې ژوند کوي راځئ دوستانو خبرې نه وګورم غږ یې ورچې وینا څه لري قدرمنې ترورې تاسې څه پیغام لرئ د روژې مبارکه میاشت دردونه فقر ډېره تر ډېره حده دی پوهېږم خو بیا هم لنډې خبرې خپلې هېوادوالو سره شي ما فقیر ملنګ مردم استم غریب عاجز اوس خوراک پوره نه داري دې روزې مبارک حیران استم چې شامي ما چې درته تیار کړو چې بخورې په درګه خدا شیشتي مې نه جوړې شبر مام نه جوړ سالاتې چې څار خرابه د شفاهانات کې ده ډاکټر جواب اندازې نشکې علاج دې دې جنې مې شو څه چاره نه داري کې ده ځای به برمې علاج هلې خدا دې د کمای کرم نه داري مې خپل خپل پوښتنه کوي نه فقط خور نه داري هلې خدا شیشتي مې ده خدای پاک دې سلمانه خو دې کوي سرما رحم کریم فرمائی مواد خدا رحمان کنی خدای پاک جیر بدی شان و ثواب بشان و آخرت و دنیا ده کار شان بیا اللہ تعالی برشان چی نقابه خدا سر شان رحم کنی که دم پیغل فقیره و غریبات مبارد کنی دوستانو قدرمنی ترور خبری دردمنی و ایناوی را تاسر و شریکی که واقعا چی کورنی دیر فقیر منظور ده نارو ورطا ورپغاڑا و هم داسی نارو چی لاکدان و زواب کرده ده چی نورا البته وینا یې ښه نه ده چې زه یې وکړم دوستانو ځکه چې دوی ته به درد ورکوي موږ وظیفه دنده ده چې دوی ته مینه محبت ورکړو دوی سره مرسته وکړو د دوی تر څنګ ودرېږو د دوی اوښکې پاکې کړو دوستانو تاسې هر څه خپله ولیدل هر څه تاسې واورېدل همدومره بسنه کوي زموږ خپرونه هم په ختمېدو ده دوستانو که څوک غواړئ د دې فقیرې کورنۍ سره مرسته وکړئ ډېره معذوره او فقیره ده چې زه نشم کولی تاسې ته په څه ډول بیان کړم د روژې مبارکه میاشت د خپل زکات خپل صدقه په همدوی باندې تقسیم کړئ دوی ته یې وویشئ تر څو دوی ستاسې د صدقې ستاسې د زکاته برخمن شي که څوک مرستې کول غواړئ نو د ټولنې شمېره مه هېروئ سکرین په پرده یې اوسمهال ګورئ او زموږ سره په اړیکو کې شئ او ویډیو د خپلو هېوادوالو سره د خپلو ملګرو سره شریک کړئ تر څو هغوی خبر شي چې غریب یې د هغوی د مرستو په تمه لري دوستانو خپرونه پای ته رسېږي لوی او بخون کی خدای مو سپارم دا چې بیا ستاسو په درنه حضور کې حاضرېږم تر هغه د خدای